والحمد لله رب العالمين. انتہائی قابل عزت، قابل احترام، ذی قدر و ذی وقار علماء کرام او د ضلع بټخیلی د دې علاقې الډن ډیری او د ګردو نواح نه راغلي زما عزتمندو مشرانو، کشرانو، ځوانانو، السلام علیکم. زه خو زما خو 2-3 ورځې کېږي چې زه د حرم د سفر نه واپس رالم. میلمانه هم خو چونکې مولانا حسین احمد متقی صاحب، مولانا شبیر احمد صاحب سره د ملګرو او بیا د ارسلان چې د هغې د رور واده دی، نو ارسلان ورسره هم راغلی ولته. ما ورته معذرت کړی خو مې اوس د کور له راغلی دی، نو زه هر څه به ورته غورځی او ځې به. نو الحمدلله دا هم یو د تعجب غونې خبرې دي چې په دې دور کې د دې نوجوان نسل توجه دین ته شوه. پخوا به زه عموماً د علاقو ملکونو کې ګرځم، پخوا به داسې کار و چې مشران به راله جومات ته یا مشر یو عالم لا، نو چا به د زوی ګیله کوله چې دا زوی مې خراب دی، تاسې لږ پویه کوي، دا رواره مې بې دیني کوي، دی لږ پویه کوي، دا خورایې ټیک نه دی، دی پویه کوي. اوس معامله بل شانتې شوې ده چې اکثر ګورم ځوانان راځي او د بوډاګانو ګیلې کوي. یو ځای ناسم یو هلک راغی، داسې بلکل ځوان او ښایسته سوچه ږیره وه، نو مخکې راغی ما ته کېناست، ما ته وویل علامه صاحب یو خبره کومه. زر زر لګیا مې ووایه زما والد صاحب هم را روان دی، بیانونه هم ستاسو ډېر اوري، بلکل بوډا دی خو یې ږیره اوس هم خرئ، نو که تاسې پویه کوئ، که تاسې زما دا والد صاحب پویه کوئ، نو مې دا ګیله خو پلار له پکار وه چې ته ځوان وي، هلکې وي، او ستا د دور دی د ځوانۍ دا ګرمه وینه ده، نو په هغه د دین آثارو، نو هغه د پلار ګیله وکړه. بل یو ځای داسې لاړم، نو یو کس راغی ما ته غوږ کې وایي چې پلار راولمه بوډا دی، خو تاسې ورته لږ ووایئ چې مانځه له ځي مونځ نه کوي. نو ما ته دا اندازه ولګېده چې الحمدلله په دې ځوان کل کې یو شعور پیدا شوی دی. او اکثر مشران ورته وایي چې نه مړه واده به کوو، واده خو چې دی دا پټنګ ټکور خوند کوي، وایي که نه وایي، واده به خو داسې کوئ. او ځوانان هلکان چې د هغو دا ذهن یې هغه الله راپاڅوي او هغه ورته وایي چې نه زه دا نه غواړم، زه به داسې کوم. زه اکثر سوچ وکړم دا اوس لکه دا نن چې واده دی، نو ما ځان له سوچ کوم کېدی شي چېرته یو مولای د هغه واده وی، یا به چېرته یو قاري، یو حافظ، یو عالم وی، نو چې زه رالم دا ملګری ناست دی، نو خوشحاله شم چې ګوره په دې نوجوان کل کې دا یو شعور پیدا شو. دغه هغه پخواني هغه ډمتوب او ټنګ ټکور دغه څیزونه ټپ کړي دي خلکو. اوس د هر چا چاهت دی چې د قوم ته قرآن وښودلی شي، قرآن بیان کړی شي دیتا، او د الله پیغمبر داسې کامل اور مکمل دین راوړی دی چې د صفا د غر نه عمره مې کوله څو ورځې مخکې نو چې صفا د غره ته وختو، احرامونه هم تړلي وو، سایې کوله، ما ملګري ودروله، مې پرېږدی اذکار خدا دا کوئ، خو لږ یې پسې منظر واورئ، دې ځای نه لږ دې کعبې ته وګورئ پورې. نو چې کاته مې لږ خو شاته بیم
چې سوار لسو کال مخکې په دې د ګټو په ډیره کې د دې ډوپنۍ باندې په دې وړوکي غونې غره باندې د الله پیغمبر ودرېد او کعبې ته مخامخ دی او څادر یې وخوځاو قوم راجمع شو چې سوی خیر خدای ټول مال ته په دې مکه کې پاتې کېده ټول هاشمیان قریشیان بنو عبد المطلب ټول رالل وی سچل دے د اللہ پیغمبر التیو اعلان کی وی یا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا اے قوما یا ایوہ الناس ولار د مکه پکلی کی دے ولار قریشیانو تدے ولار خپل قوم تدے خو یا قومی یا اہل مکہ نوی یا قریش نوی یا بنی عبد المطلب نوی وی یا ایوہ الناس اے خلقو ولد پیغمبر مشن یواز مکی والو لنو یواز قریش لنو یواز بنو عبد المطلب لنو بنو عباس لنو زمان دا پیغمبر مشن دا عالمگیرو دا تمام کائنات دا پارو نو زکوی یا ایوہ الناس کنتا سے عبور ہے ہر نبی ہوئی یا قومی یا بنی اسرائیل ہوئی خزما پیغمبر یا ایوہ الناس ہوئی زکوی چلوی وما ارسلناک الا کافۃ للناس سبحان اللہ تاسو دا سنن سودو ونی دی خپه نبی الله وی شو سبحان الله سبحان الله دا سه په جذبه کې نه چې زه درته سوې ما نعره تکبیر الله اکبر نعره تکبیر الله اکبر نعره تکبیر الله یا ایها الناس اے خلقو د پیغمبر مشن للناس تمام د پار دے چې کوم کتاب اور لور کړو شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس دا قرآن للناس دے کعبہ چور لکم اور کڑیوا ان اول بیت وضع للناس داؤم للناس دا تمام انسانیت دا پارا دے مشن دا تمام انسانیت دا پارا دے ویا خلقو یو پیغام میرا وڑے دے سدے قولوا لا الہ الا اللہ اوے چی حاجت رواو الہ مشکل کشا سوک دے اللہ او انداز سدے اولا نئی روز دا انداز آغاز دا منفی نہ شروع کرے دے خلق را پاسی ہوئی مثبت خبر کوئے خلق را پاسی ہوئی منفی انداز نا منفی انداز دے خوب دلیل سر دے منفی انداز دے خوب ہمدرد سر دے منفی انداز دے خوب اصلاح سر دے منفی انداز دے خوب خیر خواہ دے منفی انداز دے خدا اخلاق پا اعلی درجو سر دے چی لا الہ الا اللہ نشت دے الہ حاجت روا نشت دے معبود و مسجود نشت دے داتا و دستگیر الا اللہ کا دین سوک دے یو اللہ دے بس دا امنے تفلحو کامیاب بے کامران بے ہر طرف نہ کانی شروع شل خبل پردش والا مینہ کا ان کی نفرت کا ان کی شو خزار دا پیغمبر دا مشنہ اللہ ورطویلیو چی حبیبا فاستمسک باللذی اوحی الیکا اے پیغمبرہ ہر سچ کیگی ادیشی وہ قرآن دے دا منگلو نخلاص نشی قرآن
لاندې د لاس نه ونوزي بیا د الله د پیغمبر کوشش ته ګوره کاڼي وریږي خو د پیغمبر په ژبه باندې د الله د توحید اعلان دی الله اکبر یوازې روان دی مکه یې پرېښودله کعبه یې پرېښودله حرم یې پرېښودو د زمزم یخې اوبه یې پرېښودې پلار نیکه یې چې دی د هغه علاقه یې پرېښودله خو قرآن یې نه دی پرېښی دا مشن روان دی د شپې په تیاره کې روان دی خو چې اته کاله پوره کېږي نو بیا چې راځي نو د نور په رڼا کې راځي ځي نو درې کسه دي دوه کسه دي خو چې راځي نو لس زره کسان ورسره دي دا روان دی د اصلاح پروګرام او هغه ورځ راله مکه فتح شوله بیا آغا روز رالا حجت الوداع موقع دا 1,00,000 یاد دین زیات سوگ نور تعداد سوا کئی دمر انسانان موجود دی او دا اللہ پیغمبر اعلان کرے دے پتراف عالم کے جد اللہ حبیب سکالے حج بیت اللہ لذی نو کا سوگ دیدار لرازے سوگ دا پیغمبر پا معیت کے حج لرازے نو راشے سمر خون کئی جد سڑے عمرو کی حج دا یو عالم سرو کی دیو پریزگار سڑی سرو کی سمر سعادت مندی صحابہ چاہی مزند پیغمبر پہ اقتدا کے حج کئینو دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ اقتدا کے نو چی دا حج ارکان پورا کی گی دا انسانانو یو سمندر دے چی چرتا گوری نو سرونخ کاری گی بدخیلی والاو علڈن والاو وکشے دمر انسانان دی او دا اللہ پیغمبر را روان دے عرفات تر رسی جبل رحمت تر رسی او پاگی ادریگی روز دا جمیدہ دمازی گر ٹیم دے دا اللہ پیغمبر ولار دے او دا قوم نے او تپوس کہیں سوئی وے اے قوما دارت ہوئے تمام انسانان ولار ما یو درشکال مخی دا مکی دا صفحہ دا غرنا یو چغ پور تکڑے وا یو آواز پور تکڑے ہو خپلو پکانو اشتلے ہو ما تر پکانو اشتلے ہو ما کرن میں مخالف ہو خاندان میں مخالف ہو ما پروان دا کڑے غاخون میں شہیدان شویدی ما پروان دا کڑے سر رال زخمی کڑے دے ما پروان دا کڑے دا اوکات پا منڈے کی دا سر نوین روان دا دا طائف پا بازار کے زما سروی نخپو ترسید لے دا خو ما دا پیغام ندے پریخے نو اے دا کائنات خلق دارا تو ہے الا حل بلغت الرسالہ دمرا راتو ہے چھ مادر تا در اب دا پیغام رسولے دے کن دے رسولے نو طول پہ یو چگوئی قد بلغت الرسالہ وعدیت الامانہ ونصحت الامتا وکشفت الغمتا تا یوازے را رسولے نہ دے بلکہ حق دے ادا کرے دے دا امت خیر خواہی دی کرے دا اور ٹولی پردی دل ریکڑی دی حقیقت دے قوم تخکارا کرے دے نو چکل قوم گوائی ورکڑنو دا اللہ نبی ہوئی اللہم شہد اے اللہ فرش والا خزما گوائی اکڑلا اللہ تا گواشی نو لگ ساتھ نتیری گی چی جبریل راغے و قرآن راوڑی کمایتنا الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا سجیبہ انداز ہے الیوم اکملت لکم دینکم نن روز پا دین ننے روز کی ما تاسی لستاسی دین مکمل کو دین خود دیر پا خوانا را روان دے خو مکمل کلا شو نن الیوما چستا پی درش کالا محنت لگے دلے دے
دین مکمل دے تا دا بیت اللہ نواخلے تر بیت الخلا پورے ہر سا خود لی دی تا دا معیشت تجارت اصول خود لی دی تا دا پیدائش نواخلے تر زوانے پورے دا نکاح نواخلے تر طلاق پورے دا غی نواخلے تر مرگ دا جنازے قبر پورے دا قبر نواخلے تر حشر پورے دا ہر سا خود لی دی پیغمبر دی امتا دا دین مکمل دے پتی کی وعدہ بسنگ کئے نکاح بسنگ کئے دا ہر سی خود لی دی کن دی چی او سڑے ہوئی دین نکو خپل مرضی کم نو بیا دی نکاح نکئی نو جی چی نیمہ خبر کئے او نیمہ نکئے دا نکاح نا بغیر وعدہ کی ولی دا ضروری دے دا دا پیغمبر طریقہ دا نو چه دا طریقہ پورا کئی نو دا رستنی طریقہ والی نا پورا کئی عزیزان و رازے زوانان قدم را پورتا کئی اللہ گواہ دے چه سوک اول قدم پورتا کئی دا غطا دیر اگرانا دا خپل پردی خپشی پکی مرورشی پکی ولی دستور دا دنیا دا دے زمان بٹ خیلے والا ہو چه زمان خادی رازی زم مرور پا خلاکم چه دا کلونو مروری اگر رضا کم او چه کم رضا اللہ یغا نارضا کم دا زمان دستور دی دا با من بدلو من ویو چه سوک پا دی که ما سرا خوشحال دے سر بستر ہو او چه پا دی خپکی گی ناغا بیا زمان خپکان ندے دا غد پیغمبر نا خپکان دے زکا ما خوص ظلم ندے کڑے زخو دا پیغمبر طریقہ پورا کوما نو عزیزانو دین مکمل دے چرے غور کڑے دے تاسو امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دا پینزیشتو کالو زوان دے سومر خیست زوانی سومر خوند ور زوانی دا خیست دے او پا مکہ کی پا دے زوانے کی ورطا ہر سڑے نومی بدل شو محمد ورطا نوئی بلکہ صادق اور امین ورطا ہوئی سو ورطا ہوئی زمانگ دے قوم او دے ملکی دا دے لفظ سر مزاق شروع دے سو دا دے لفظ سر دے لوی مزاق شروع دے دا کائنات لوی در اغجن بزی اغب عدالت کی صادق اور امین مالا وٹ را گئے دمرا آسان کار دے صادق اور امین جوڑے دا دادا اللہ دا حبیب صفتو صادق اور امین اخپلنا حرس یو سڑے ورطا داوئی ابو جہل ورطا داوئی دا مکی مشرکین ورطا صادق اور امین وئی دمرا لوے چرچا شروع دا ہر سڑے پہ میندے پا دا غرزو کی دا خدیجت الکبرى رضی اللہ تعالی عنہ دا دے خاون وفات شو دو خاوندان دا دے مخی وفات شوی دا غشان دے نچا اگا دوارا وفات شو یو وفات شو بیا دی بل وادو کو اغم وفات شو بیا دی پخپل تجارت شروع کو مال بے تاجرانو لورکو پیسے اس روے اغیل بے ورکڑی وزی شام تا یمن تا یو تا علاقوں تا با تجارتی قافلیت لے نو پا مزاربت بے مال ورکو چے واپس براتلا نو گٹا بے شریک کڑا نو دیل اللہ دمر برکت ورکو چے دا دیر مالدار شو نو دا دی غلام یو رزی دی توی دا دمر تجارت کے پسونو خلق دے ستا پیسے استعمالی ویاو وی مکہ کی یو زوان دے چی نمی محمد دے صلی اللہ علیہ وسلم نمی عجیبہ دے نا دا سی نم دے چی مانے دادا آغا ذات آغا ہستی چی داغا تعریفو نکی گی
और इमाम रागिब हुई मुहम्मदुल्लज़ी युहमदु मर्रतन बाद मर्रा, मुहम्मद ख्वा गजात वेली कीगी चे दाग तारीफ दर तारीफ कीगी और तारीफ नहीं न खत्मीगी। साहिब कामूस मान के जमाद पैगंबर दनु अगवी मुहम्मदुल्लज़ी उजमियत फीहिल खिसालुल महमूदा, मुहम्मद आगा जात वेली कीगी चल्ला पाग की द तमाम कायनात खूबियाने और कमालात राज मकड़ी हुई, पाग की द अंबिया और कमालात हुई, पाग की अखलाक आलवी, पाग की तमाम खूबियाने राजम हुई। शायर हुई लिकुल्लि नबिय्यिन फिल अनाम फजीलतुन, लिकुल्लि नबिय्यिन फिल अनाम फजीलतुन व जुमलतुहा मजमूअतुन लिमुहम्मदी। अल्लाह प कायनात के हर नबी ला खूबियों कमाल वर करे, खुद तमाम नबियानो खूबियाने यवाज मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लवर करी दी। और द फारसी और शायर हुई हुस्न यूसुफ दमे ईसा यदे बेजादारी, आंचे खूबा हमादारंद तू तन्हादारी। अल्लाह ताला ढेर लोए कमालात दरकड़ी दी। नुम्मे सरा दाद खदीजतुल कुबरा गुलाम दे दे हुई चे दा से जुआन दे चिन्नु में मोहम्मद दे खु मशहूर प सादिक और प अमीन दे नो का अगप दे तिजारती काफिला की उलेगे नो ढेर खबई नो खदीजतुल कुबरा हुई रावे वाला देर रागे नबी अलैहि सलाम तो हुई तिजारत का हुई नबी अलैहि सलाम बोले न कोमा इचे कारोबारी काफिला रवाना द चे तुम लाड़शे नबी अलैहि सलाम रागे खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा हुई वही जमा काफिला के तुम माल वाखला और पगटा की बशरीकियू चेक मगटा तासुकड़ बचत पागे की बसयू और सोमरा फायदा चे दी नूर ताजिरान ल वरकोम दागे न बस सेवा तासिल दर को नबी अलैहिस्सलाम वो ठीक था काफिला रवानीगी खदीजतुल कुबरा हुई मैं सरा स्टा ड्यूटी दे सरा दा गई वली जी तास गुमख के जनेम ले गले वे दे जल्ल बजी और दे जवान सरा चिन्नु में मोहम्मद दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दद सरा बे खुवाउरा पल्लारे बाद ददना फरमानी न कहे चे देश हुई आगब कहे और माला वापस बर रिपोर्ट रावड़े कारगुजारी बरात पेश कहे ददत बदशपी उमगूरी दरोजी बोर तो उमगूरी पखलवत जलवत की बगूरी दकी कमालात सदी दकी सिफात सदी दकी खूबियान सदी मैं सरा रवान शू दल्ला द पैगंबर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरा पिंजीस तो कालो मर दे काफिला लाड़ा काफिला चे वापस राला मैं सरा रागे खदीजतुल कुबरा तो वही दुम्र गट शिविदा दुम्र नफा चे दीन मक्की दुम्र बचत चरे न देशवे। अल्लाहु अकबर दादा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इकराम और एजाज दे अल्लाह दे तरफ ना बचत देशवे दे दिलम वर कहे खदीजा वही बचत परेदा पल्लारे दे सकतली दी संगोदा कास अगवी खदीजा दा यवाज़े ताजिर न दे माँ खुदे पल्लारी लिदो दके खुनूर डेर कमालात थी दादा शर्मो हयायो मुजस्समदा दादा पाक दामने योमीनार दे औ दा प्रेगदा चिदे पगरमो रवानी कलब मिली द चिवर यज़ब पे सोरे कड़े हो सजीब इंसान है सीरत लिखी खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा चिदा कमालात उलीदल नबी करीम लम बचत वर को अल्लाह हबीब रागे पैसे रावड़े खदीजा जान ला सोच की दा चिरिश्ती खुडीरी रा रवानी दी लोए लोए ताजरान लोए लोए मालदारा द निकाह पैगाम रावड़ी खुजड़े की वही चिकस निकाह कहे
نو دغه کس دی زړه کې ځان له سوچ وکړو چې بس همدغه دی نفیسه ورته وایي چې تاسو ته هم رشتې ډېرې راځي نو څنګه چلې دا د هغې ملګرې وه زه خبره ونه کړم وی ته به وکړې وي غم مه کوه دا به زه وچلوم خدیجة الکبرا رضی اللہ تعالی عنہ وی ٹک تھا نفیسہ رالا نبی علیہ السلام تو وی دا سکار دے تاسو وعدہ نہ کوئی نکاح نہ کوئی وی جی کوما خودم را معلوم نشترا سرا چه مہر بی ادا کم او فیل اللہ رشتہ ندتے شوی نو که زدر لو گورم وی سوک وی آقا چتا سے پر تجارتی قافلہ کی تلی ہوئی نبی علیہ السلام نو اخو ډیره مالدار زنانه ده نو ته خپل رائے ده داغي نتا سو معلومات کړي دي چې هغه هم کوي او کنه کوي نفیسه وی نبی علیہ السلام ته وی دا دومره چې رازما دا یوازې زما خواهش نه داغي نظر انتخاب ده هغه انتخاب کړي نبی علیہ السلام وی زده مو کتر سره مشوره کو چې د تر جناب ابو طالب سره مشوره وکړه هغه وی ټیک تا دلته نو نکاله کسان روان دي الله اکبر د کائنات طول لویا عظیم جوړتی کیږي سید الانبیاء واد روان دي زید جنې کورلا چلاړل نکاح شو ایجاب و قبول شو نبی علیہ السلام را پاسیدو نو خدیجۃ الکبرا نبی علیہ السلام ته وی چرته زئی ویزم ودا سینا دا زما کنډکټ د بیزو د وخانو اډرو کا دا استادی الله چې زستا شم دا استادی اډرو کا چې حلال کې او په دې ملمنو روټه خوراوي سبحان الله واده بداسي چالي دله ودا پدې یو خوراوا د الله حبيب دې صحابه کرام د نبی علیہ السلام داغا واده ملګری دي ټول باندې دعوت خوراو ټول روټيو خوړا خدیجۃ الکبرا عمر سومره دې عام د سیرت کتابونو صلیح کال لیکلی دي د نبی علیہ السلام عمر 25 کال دې خو سیرت ابن کثیر او دی نورو دا هم قول ذکر کړي دي چې 30-35 کال د نبی علیہ السلام عمر یو قول دا هم دي 30-35 کال د خدیجۃ الکبرا عمر او د نبی علیہ السلام عمر بال اتفاق دا دے 25 تو کالو دے وعدو شو خدیجہ رالا خدیجہ خپل ہر سا پیغمبر باندے قربان کرل آگر وزرالا بٹخیلی والاو دا کائنات دا جوڑا چلی گی دمرا خوندورا دمرا مزیدارا دمرا قابل رشک دا دمرا قابل اتبادا چلی گی چے نبی کریم با بیا چے دا نبوت اعلان نا شپگ میشت مخی سو بشپگ میشت لاپاتی دی صلیح کالا پورا کے دو تا چے نبی علیہ السلام با تنہائی خوخول شروع کا بیا بے خدیجہ توی مالا سا خوراک مراک تیار کا نغیبا سا کجوری صد زیتون تیل صدا سے روٹے ہوئے تیار اکڑا دا اللہ حبیب باغا واغستا لال بغارے ہراتا غارے ہراتا بارا سور روز اشپی بے لگتار عبادت کو چی خوراک بختم شبیا براغے دا روز اشپی تیری گی آغا روز رالا چی پغارے ہرا کے دا اللہ حبیب محوے عبادت تے جبریل راغے نبی کریم را پاسے جبریل نبی علیہ السلام تو اقرأ یا محمد ویا لولد اللہ حبیب ما انا بقارئ لست بقاری زقاری نہیں ما جبریل نبی علیہ السلام دا سیونی وہ اور دا سینے سر جوخ خی جوخ کو نبی علیہ السلام ہوئی فَأَخَذَنِي جِبْرِيلُ فَغَطَّنِي حَتَّى بَلَغَ مِنِّي الْجَهْدَى خیرہ باندے زوروں کو ثُمَّ أَرْسَلَنِي بیائے پریخوں میں چے اقرأ
ما بیا کا جواب ورکو دری زل دا سے جو کرم پسلورم زل زما پجب جاری شو اقرأ بسم ربک اللذی خلق اللہ چکور تر آگے نبی علیہ السلام دا سے دتب آثار دی یخنی کی گی او بدن رپی گی ام المومنین توی زمیلونی دسیرونی صادر کمبل را باندے واچوئے کمبل را باندے خور کئے ولی سچل شوئے دے نبی علیہ السلام وی انی خشیتو علی نفسی پزان یریگم ام المومنین خدیجت الکبرى رضی اللہ تعالی عنہ دا سے وفادار بی بی دا سے اخیار بی بی دا سے جرت مند بی بی حوصلہ ورکا ان کی سوئی نبی علیہ السلام تا وی کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا انکا لتصل الرحم وتکسب المعدوم وتصدق الحدیث وتقر الضيف وتعين على نوائب الحق اللہ بتا چرے نرسوا کئی تو خورشتی نے تو خورشتی پالون کیے تو خود میل مدوس سے مہمان نوازے تو خود غریبانو لمال گھٹی پخپل لوگ برداشت کئے خود غریب لوگ نہ برداشت کئے دا حق دا پارا تکلیفو نہ اچتائے دا حق پا خبرہ معاونت کئے تعاون کئے او دا سے کمالاتو والا انسان اللہ چرے خرابی دوتا نپریک دی چرے غلگمشتے بٹ خیلے والاو وگم دے کنا سے زماز وقت دے دنیا کی داؤم دے راجبہ خبر دا ہر سوک بدیو منی خو خزد پالالا نہ منی دا سندہ بار با زمانے ولی خو خزد اس کی نہ دے جی دائب ولی زکا چی دیتا خلوت معلوم دے دیتا داغا ٹول کارونا معلومی چی دا سومرا خسڑے دے مدائدہ سے پہلا اللہ نہ منی خو کمال زمان دا پیغمبر دا عفت چی طولنا اول منلے دے نو خزی منلے دے او یواز منل نا انکا لتصل الرحم وتکسب المعدوم وتقر الضیف وتعین علی نوائب الحق بی بیداوی ترشتینے چی خز خاون تو وی تسی نغبا سمر لوی رشتی نہیں کنا عام معاشرہ کے کہ او سڑے ہر چاہتا رشتیا وی خز سر چلول کئی اللہ گزارا کئی زمون یو ملگر مات ہسی اور رضی تپوسو کہ میں تنخواہ دے سو دا میں تنخواہ دے سو دا ویچی بس خز میں تمیلاتا روسا پوری ندا خولی دی تا تا خیمه خوی ما خزی تلا ندا خولی میں ولی بس وی چی داور تویم چی دمردن بیارا نٹولی اخلی وی نو سنی تا تلخاراتا میلاوشی یا غزان لجیب کی که دما نور راوڑا مغیل ورکا میں دمر روب در باندے دے کراچے تلالم یو مرگیر راتا وی دا پورے اسپتالی نیو میں آو وی دلتا ڈاکٹر دے وی دا MBBS تے و دیر دا ٹاپ ڈاکٹر دے نو میں استادا اگر سر خواہ کی دکاندار دے غریب وی دے رازی چای مانس کی دا لکاو گٹی چای وی مانس کی نو میں دا سنگا شڑے دے بس وی چی تنخواہ چی دے چی کل روز پورا کی گی وی خزم دلاست ہونی سی لار چی بینک کی ران تنخواہ را باندی راو باسی چینو کی حالتنا جیب کی واجه جزا رونو چی کورنائی دا سے دا تعلیم ورکے کور بدی دا خونوی تب بادشاہ او خز بدی ملکوی اللہ کور بدی دا خوشحالی او دا خوندی نو بی بی دا پیغمبر دا سے تعریف کئی تسلی ورکی بیا نبی علیہ السلام تو ارازی نبی علیہ السلام روان کو دا ترزوی ورقہ بن نوفل امام بخاری دا حدیث نقل کرے اغلے بوتلو دا دیر دا تورات دا انجیل عالمو اور دیر زیاد عمر بودا شیو دا روزی دا سے راغلی و پدی استرگو دا بڑے پرتے نبی علیہ السلام بوتلو اغتوئی وی اے دا ترزویا
د دې واره خبره دې لګوا نبی علیہ السلام چې هغه ته ټوله قصه وکړه نو ورقوي سترګې داسې کړې وی هاذا الناموس الذی دا خو هغه فرشته دا چې موسی علیہ السلام عیسی علیہ السلام ته راغلی وا ته خود الله نبی ته پیغمبر ته پیغمبر او نبی وی کاش ز ژوندې وې تراغ پورے مال جندن راکی اللہ چستا قوم بتا دا مکین او باسی نزبستا مرست کوما ورقا خو بوڑاو بیا وفات شوے دے خو نبی علیہ السلام پا تعجب کی ہوئی او مخرجی یا ہم اے ورقا آیا زما قوم چی ما تا صادق ہوئی ما تا امین ہوئی ما تا حسین ہوئی ما تا جمیل ہوئی زمانہ بغیر فیصلہ نہ کئی کار پخما باندې کئی اغب ما دکلی نو باسی ورقوی آواو تا چکم پیغام راوڑے دے تا چکم مشن راوڑے دے دا چم پیش کرے دے اللہ عدی ابھی دا غصر دشمنی شویدہ تا سر بندہ کیگی نو ام المومنین خدیجت الکبرى دا پیغمبر دا سی بی بی دا تسلی ورکڑے دا او بی بیانے دا پیغمبر یون دون درین پنزن یولس بی بیانی دی دوی وینزی دی دیار لفتاداد دا امہات المومنین خور چرتکین یو عالم تا چتا تا اخی ام المومنین خدیجت سیرت دادے ام المومنین دا سودا سیرت دادے ام المومنین دا حضرت عائشہ صدیقہ سیرت دادے ام المومنین حضرت زینب بنت جہش سیرت دادے ام المومنین زینب بنت خزیمہ سیرت دادے ام المومنین حفصہ سیرت دادے ام المومنین ام حبیبہ سیرت دادے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نصیرت دادے دا ام المومنین حضرت ریحانہ سیرت دادے دا ام المومنین حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہن اجمعین دا دی سیرت دادے دا خکین یو عالم تا خورتا لورتا بی بیانو تا داو خیا چی کور دے دا خوشحالوشی آغا صدیقہ آغا خدیجہ چی پیغمبر دا پنزیشتو کالو کی نکاح کرے دے اور بیا پنزیش کال دا پیغمبر پر رفاقت کی تیر کڑی دی سو کالا نبی علیہ السلام چے دا پنزوس تو کالو شو نو 10 رمضان المبارک دے خدیجت الکبرى وفات شوا دے دیر تکلیفوں برداشت کری دا آغا خدیجہ دا دی کی دا دی دام کمال لے دا خدیجہ چی نبی علیہ السلام چی ترسو پوری خدیجہ و بلوادہ نو کڑے دا خصوصیت دا حضرت خدیجہ دے او چی کل خدیجت الکبرى وفات شوا بیا نبی علیہ السلام دیر ودو نکڑی دی کاش چی ما خواہ خوئے چی ما تاسا لگ لگ دا دی طول سیرت ذکر کڑے وے چی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ رضی نبی علیہ السلام حجرہ کے دے کمرہ کے جبریل راغے وید اللہ حبیبہ خدیجہ را روانہ دا تاسل سو خوراک تیار کردے دے لاس کے اور سردہ دی ویرا روانہ دا ستاسو کمرے تا نبی علیہ السلام وی بیا جبریل وی چی سنگ خدیجہ رالا نو خدیجہ تا ہویا چی جبرائیل اللہ تا سلام را لے گلے دے او زما جبریل طرف نو تم سلام پیش کا اللہ اکبر دا آغا خدیجہ دا کلا چی دا وفات شوا بیاد نبی علیہ السلام وعدد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ ناصر وشو نبی علیہ السلام ببیاؤں خدیجہ یادولا یو رضی حضرت عائشہ را پاسے دو اید اللہ حبیبہ تدغ بوڑے اسم لایا دے دغ بوڑے اسم لایا دے اللہ تعالی زوانی بی بیانے یاد در کھڑی دی زانے پا کم یاد ہو کنا
تاله ځواني درکړي دي یوون ډیری درکړي دي تل تر اوسه پورې هغه یاد او د حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها کمال جمله دا وی چې تر اوسه پورې په دنیا کې ما په زنانه باندې رشک نه دی کړی چر یو زنانه ته پس خیدلې نه ما خدیجه ته زم پس خیدلې ما حالکه ما د دې سره وخت نه دی تیر کړی وخت مې ور سره ولی زه چې په نکاح کې راغلم نو هغه وفات شوی و خدا و پس خیدم پس ما وی دومره خیستا پارټنرشپ دومره خیستا وخت تیر کړی دی چې اوس هم یادې د الله پیغمبر نو نبی علیہ السلام بکسر وی وا خدیجہ و عین مثل خدیجہ اے خدیجہ د خدیجہ غند بلا سوک وی عائشہ چداوی نبی کریم عائشہ ول بنیا تم خدیجہ چې کله ټولی دنیا زما تکذیب کو خدیجہ زما تصدیق کړي دے کله چې دنیا والو زما حوصله ماتولے خدیجہ با زما حوصله زیاتولا کلبا چی مکی والو پکان ہوئی اجتماع غمگیر بے کرما چی دروازے نمبرہ دنشم خدیجہ بیسو جملی دا سے ہوئیلی چی زما غم تکلیف بے پراحت بدل کو دا خدا سے زنانا ہوا دا دین معلومی کی دمر خوندور زندگی چی وفات شوا کور کے بچر خشے پوخ شو گڑ وخا دا چیلی وخا نبی علیہ السلام باوی یو دن بے کسرا ہوتی دا پلان کے زنانہ دا کنا دا غی کرو لگا ولی جی اگا دا حضرت خدیجہ ملگرے وا اللہ پس دا وفات دا غی دا ملگرو لحاظ دا دین اما نا دا خز خاون کورنے خدا پکار دا سے نا دا پکارونو زمانگا پختانو دا باز کورونو کی چی چې په اوبو کې مو سین کې په بره سړی روانو اوبو ته نه وړی و نو هغه په بره روانو چا ورته ولې ښځه رانه اوبه وړل هغه کته ګوره چېرته وي دا ټول عمر الټا روانه وم که اوس چېرته دي اوبو کې هم الټا روانه وي چې داسې کورنۍ بیا به څوک څه یاد جی ښه خو دا هم درته وایم بټخیلې والا ځوانان خان دي تاسو هر سړي دا خواهش دی چې خزه مې داسې وی لکه د جنت حور وی که نه وی نو جنت حور چې غواړې که نه نو ته به هم چې دی فرشته سیرت جوړېږي چې په خپله د کائنات هغه لوی حرامي او ښځه داسې ګوري دا خو نه پاکیزه ښځه غواړې نو ته هم پاکیزه شه باکرداره زنانه غواړې نو ته هم نو بیا به درته باکرداره میلاوي دا خو یو قانون دے دستور دے الخبیثات للخبیثین والطیبات للطیبین چې سړی دې لړلې ګرځي وای چې مال داسې پاک صاف نه بیا دغه څه نه ځان خپل کردار به ټیک کوي یقین وکړئ ام المؤمنین خدیجة الکبری رضی اللہ تعالی عنہا داد امہات المومنین کی اول نمبر دا اور ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ آغا عائشہ چید صدیق لور عائشہ آغا عائشہ چید جبریل سلام ورطرازی عائشہ آغا عائشہ چی یو رضی یو تا نور بی بیانو گیلو کرلا نو نبی کریم ہوئی دا عائشہ پبارک ما سر باس مکوئے زکاة چی عائشہ خو آغا عائشہ دا چی تاسو کی یویلا آغا مقام ندے عائشہ خو آغا عائشہ دا چی جبریل انتظار کئی چی اے پیغمبرہ تدا عائشہ پا بستر کینا چی پتا باندے قرآن نازل کوا دا دے پا بستر خو پا ما وحی رازی آغا عائشہ دا ہری بی بی زان لیو انداز دے زان لیو سیرت تے امام زہری وی چه دا ټول خلق را جمع کئی دا کائنات ټول زنانا چه کمی زنانا دی تمام مسلمانانی دا دی علم یو طرف تا و دا عائشہ علم بل طرف اللہ اکبر
حافظ ابن حجر اسقلانی وی دا دین نہ دے دا 3 حصے تقسیم کئی نو 1/3 حصہ دا صرف دا حضرت عائشہ صدیقہ نو امت ترسید لے 2 حصے نو ٹول امت دا خدا سے وا ولی قرآن نازلی قرآن از دکی مسروقی و تابعی دے اگوی ام المومنین یو خبر حکم یو کا ما تستا پا دی دمر کمالاتو باندے تعجب نرازی کتب انصابو کے ماہر آئے نظیم دا ابو بکر صدیق لور دا پلار دا سے کتب قرآن کے ماہر آئے نظیم قرآن ستا پا کور کے نازل شوے دے سنت کے ماہر آئے زیم پیغمبر ندیز دکڑی دی خدا حیران یما چتا سارا دا حکمت دا ڈاکٹر دا علم دے دا کمزے نے دا کڑے دے تی منی حیران ما چی پلار دیوم حکیم نہ دے تا نسخیوم خواہ چی سکراشی تو پلان کی بیماری لدا نسخہ دا نسخہ دا اللہ نہ جواب آورے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نوی وی تا تا پتا دا چی دا اللہ پیغمبر چی کل بیمار شو آخری ایامو نو زما پا حجرہ کے باو ما زما سینیتے ڈڑا وحلی و روحی وطے دے ما دا پیغمبر پا خیرنے روزو کی خدمت کرے دے او دا آخر وزیوی چی دا اطراف عالم نبا وفود را روانو مختلف وفود برا روانو پلان کی زینا وفد را غلطی نا وفد نبی علیہ السلام اکثر بیمارو آگے کی بلوی لوی حکیمان رات دا نغی با نسخه و خلا نبی علیہ السلام با دا مال تیارا کئی ما با واوری دا اللہ دا پیغمبرنا تیارا با مکڑا و یادا با مکڑا ما تا دا نسخی دا سی یادی شد دا دا کور زندگی دا عزیزانو راشه کور دا خون غاڑی بی بی نیکا پیدا کئی کور با دی دا خوشحالی بچی با دی دا سی زار شمدہ عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ دا بخاری محدث تے دا مسلم دا حدیث و محدث تے بلا حدیث تے مروی دی صحیحین تے نڈکتے پلارسو کو مبارک رحمہ اللہ یو غریب سڑیو او دانار پا باغو کے ملازمو دانارو یو باغو پاگی کی نوکری کولا شزرات الزہب وفیات الاعیان اگو رے بیا دیتا خونتے واخلے دے خبری نہ لگ ما وقت دیر واغیس کا کت ذاتا میں اغسی چی بس کم چی کم ستڑی نہیں ہوئے سبحان اللہ اللہ ماشاءاللہ اس ویخ شو الہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر مبارک رحمہ اللہ دا نار پا باقی نوکری کئی یو رز مالک را گئے وی مبارک خوک بنی انارو شکر راوڑا تازہ دے چے لاڑ انار راوڑا آگا تریو شیطو خدا سے گزار کو مڑا ورشا خوگ راوڑا بلی ونی نا نو چے دا غی نا راوڑا آگا دا غی نا تریو یو دو دری کرتا ہے چے دا کارو شو آگا پا غصہ شوئی تا تا تروسا پوری دمر زمانے نا دے باغ کی نوکری کئے تا تا دا پتا ون لگی دا چے دا کمی ونی انار خوگ دے و دا کمی ونی چے دے میوا آگا تروت دا ترخدا مبارک رحم اللہ وینا واللہ ما تنشتے پتا مالک کوئی داول وی زکا ترسو کالو نا چیز ملازم ما اس پوری ماستاد باغ یو دانم ندا سکلے نگوی داولی زکا تا دا نوکری ویلیو تا دا خوراک اجازت نو را کڑے ما سکلی ندا چی روزی دا سی نو نتیجے تے لغوک کا بیا دا حرام و نزان بچ کا نو دا حلال پا خون با پویش یلا نو مبارک رحم اللہ چی داوی مالک حیران شو چی زیو معمولی ملازم گنم اگا خود پاک یو دا حلال و دمر خیال ساتی دمر عظیم انسان دے نو ورطوی تو چی دمر پریزگارن یو سو خبری مشورہ در نواخل مرابا کی وی ویا وی چی سڑے خور لور ورکی نو چالے ورکی بلا رشتے را روانی نو خور لور رشتہ چالا ورکی سڑے نو مبارک ورطا دا سے وی زی او سو خبری کم بیستا خواہ خدوی
وسا وی یہودیان مال گوری سو گوری یہود پا مال دیر مینی وی دی مال گوری او مالدار اللہ خور لو رشتہ ورکی عیسائیان خائص حسن و جمال گوری دی خستہ گوری اغلا ورکی او مشرکین جاہلیت والا دی حسب نسب گوری او مسلمانان دینداری گوری استا خوخدا چه تسا گوری ویچه دا خبری واوری سڑے روغ نغلی شوغتا وکینا پاسی کور تر آگئے خزیتوئی وی لور لدے کا رشتہ گوری بلا رشتے را روانی ما قتل لنوی سوک دے کمزے نا رشتہ دا وی لرے ندے و مکہ زمان دا باغ آغا ملازم نوکر مبارک دے دا زمان دا نوکر دے ولی وی من چکم معمولی ملازم گنو دا خود مرلوے پریزگارا متقی او صاحب بصیرت صاحب حکمت انسان دے اگیوی ٹکتا بس راگے نکایوں کو بٹ خیلے والا والا ڈن والا سنگے چی نکاو کو دا اللہ دی کرم تو گورے دا اللہ دا طرف نہ بدلینا کم باقی چی پس زمانو کار کرے دے او حرامی سکلی ندی دا نکاح سرور لا خرچ دے غباغ پتو فکے ورکو اللہ ویچی دا کم باغ ندے حرام سکلی ندی دا دے باغ میں مالک کرے تول باغ ساشو نو چه دا سی زندگی نو بیا بچے سنگئی بچے بیا دا زمانے امام دے چغت عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ وی چی بی بی با کمالی نو اولادو چتیگی مقام مومی مولانا حسین احمد متقی صاحب باسیتی صاحب دے دور کے اکثر علماء تتاسو عوامو تم پتہ دا پر دنیا کے دیر لوئی امامان تھی شوی دی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ امام مالک رحمہ اللہ امام شافی رحمہ اللہ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ امام بخاری رحمہ اللہ دمرا لوی امامان دی خود دی تربیت چی دے دا پلارانو نمیندو کڑے دے دا ورشو لٹاو بیا امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ پخپل ہوئی اخپل بارا کے وی دلسو کال عمر و زمان چی مور ماتا قرآن حفظ کو دلسو کالوم چی مور راتا قرآن یاد کو اوی زمان دا مور عادت سو وی سار دا بانگ نا مخ کی دا مانزن مخ کی زبلانوم پاسی دلے مالا بے جامع کی خودلا بیا بے مالا اوبد اودس کی خودلی بیا بے را پاسولم بچی پاسا جامع واچوا اودسو کا و مانز تیاریو کا اما با اودسو کو نو دے دے لسو کالو ازا خوڑو کیم جماعت لگ لرے نو بیا با زمان مور سادر واچو زبید اللہ اس نونی ولم جماعت دروازی پوری بیراویستما نو خیر دے که مورو تویلی دے لسو کالو دے دلتا کور دیو کی خو چه مور سادر بواچو او دے بے دے جماعت دروازہ کے پری خوزر استو بر رناشی بیا باسانے سر راشی خود دقا ٹیم کی لا تیاری ویچی دشپاڑا سو کالو شما یہ مور راتوی چی بچی وس غٹ شی وس دا واخل دا خوراک دا پیسی دی وس ورش دا پیغمبر احادیث حاصل کائے ولی زمانے امام بنا جوڑی گی ولی با امام اہل سنت نہ جوڑی گی بیا دا سے تیار چھ بادشاہ پا وحل استڑے شو خو احمد ابن حنبل پا جیل کے ولار دے وہی چھ القرآن و کلام اللہ غیر مخلوق ہے قرآن دا اللہ کلام دے دا مخلوق نہ دے بادشاہی ہوئی پا دے جیل کی اور عجیبہ قیسہ در توکم بس خبر ختمہ دا وی جیل کے روزانہ با بادشاہ وہ پا 74 کالا عمرے ہو بوڑا سڑے ہو اور پا دے بربند عملہ بے پا در رو ہو نو پا جیل کے یو قیدی بلو مو دا خوال را گئے دا توئی
امام صاحب هغه یو زه یو ډاکوی ما غلم لوی لوی ډاکی میکړي دی وی دې حکومت گرفتار کړم سرمنه را لويستا خو ما د یو جرم اقرار نه دی کړی زې زما د خلې نه ها نه دي استلی چې دا ما کړی وی تا ته ویمي خره ته پته ته خې ویم چې ما کړی د ډاکو امام احمد ابن حنبل ته وی د خبره کې ډېر لوی عبرت ته وی دې ز ډېر علما خو زما د خلې نه ها نه دی استلی زې د خپل نه نیم خویولې نو اے امام صاحب چې زه په غلط او په باطل دومره کلکم نیم خویدلې نو ته خو د قرآن په دفاع کې ولاړې ته اون خویږي زکه وخویدم نو زما د جان خطر ده خو اے امام احمده که ته وخویدې نو راتلونکي ټول امت به وخویږي نو احمد ابن حنبل وی چې داغه د خبره مال دومره تسلی را کړې ده ما وی که ټوکړي ټوکړي به می کی خو زه به دا ونویم چې قرآن فانی دی او حادث دی راشه ځوانانو مخکې شي آغاز شروعات صحیح وکړي چې د اولې روز نه پډم تو بسم الله کی بیا به څه پیدا کی دا به دغه نتیجه راځي نو څه خیال لږی زنون مصری یو کس نه تپوس وکړه دا غټو خبري غټي د اپس کې ناسو علما بزرگان اداره ته وای تاسو د بچو تربيت کله نه کوي نو یو وی موږ د لاسو کالو نه شروع بل وی نه موږ چې 15 کالو ته شي ځوان شي تربيت شروع کو نو یو کس را پاسه دغه وی نه وی جی حضرت موږ د بچی تربيت چکو چې کله داغه سلیختی پوره شي پیدا شي او د پیدایش سورزی پوره شي سلوی خورزی پوره شي نو موږ داغه تربیت شروع کو ټول خلک هغه ته حیران شو زنون مصری وی ټول خطا لګیای ډیر نا وخت نه تربیت کوي نغوی دا تاسو د کم وخت نه موږ تربیت کو چې کله په خېټه کې تربیت شروع کو نغوی په دې خو موږ نه پوهیږو چې په د خېټه کې بچو تاسو تربیت کوئ ویاو تاسو ته پته ده چې چا ودونه شوي دي چې بچې په خېټه چې مورې ښه خوراک کوي نو بچې تکړی ښه څیزونه خوري وایي سیب خورا مربا خورا حکیمان وی نو بچے بدی خیستی غوڑی اصلی خورا بچے بدی طاقتوری پی ډیر سکوی دغه دوران کې بچے بید رنگ سپینی ډیری خبری دی وی چې د دې اثر بچی ترسی نو موږ د بچی تربیت دغه ټیم نشورو کو چې بچے په خېټه راشي موږ مور ته عبادت شروع کا تهجد شروع کا تلاوت شروع کا اذکار شروع کا څنګه چې غذا اثر ور ترسی دغه شانتی د عبادت او د دعا اثر رسی چې په دغه دوران کې مور عبادت کوي نو اثر بنزي چې په خېټه کې بچي د قرآن لپاسي خېټه کې بچي د تهجد لپاسي او کداغه چې په خېټه کې بچي دی او موز یو نه او ټي وي شریف ته ناستای او بیا چې پیدا شي نو غل پي ورکه بیا هم چې د فلم شریف ګوري نو چې دغه اثري نو چې هغه بیا صبر الوي شي کنه نو بیا وی ګیلا وی دا داسې دی او دا داسې دی عزیزانو راشه خبري د قسمت دي خو انسان لده خط تربیت سوچ تا ابتدا نه پکار دی کوي با ځوانان لاس پورته کوي چې ودونه نکاحونه خادای با د سنت په مطابق کوي وي الله دې ستاسو په نسلونو کې د دین خادمان پیدا کی زندگی باقی اعلان نووري دی باندې امه دعا کوي